زرغون تلویزیون درو سپین خبرې خبرونه درنو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د خوست ولایتي شورا چې تیر اوه کله کېږي په فعالیت را پیل کړی دی، فعالیت ترسره کوي او په خوست کې تر خپل وسه نظارت ترسره کړی دی. دوی یو له مهمو مسؤلیتونو یو مهم له دندو څخه دا دی چې د نظارت باید دوی ترسره کړي. دا چې ولایتي شورا تیر اوه کلونو کې څه کړي دي او کومې لاسته راوړنې لري، همدا ډول کومې ستونزې موجودې دي. دلته د کرونا وبا چې تیره شوله د هغې لپاره بودیجه راغلې وه او دغه بودیجه ډیره جنجالي شوه. ولس وایي چې دغه بودیجه پر خپل ځای نه ده مصرف شوي. یو شمېر نورې ستونزې هم دي چې د خوست ولایتي شورا باید نظارت ترسره کړی وای. آیا دوی پر خپل ټاکلی وخت نظارت ترسره کړی یا نه؟ د خوست د ولایتي شورا معاون ښاغلی حبیب خان تڼیوال او همدا ډول مستر استاد امیر بهیر په همدې موضوع له موږ سره بحث لري. وکیل صاحب او استاد، تاسو دواړو ته خیر اغلاس تڼۍ مشر، په خیر راغلئ. وکیل صاحب، له تاسو به یې پیل کړو. آیا ولایتي شورا هغه مسؤلیتونه او صلاحیتونه چې لري په هغه ډول چې د ولس غوښتنه وه، د ولس هیلې به ورته تیر اوه کلونو کې ترسره کړي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي قدم کې ستاسو زرغون تلویزیون کارمندانو ته، راسره په څنګ کې استاد صاحب امیر بهیر ته او ګرانو لیدونکو اوریدونکو ته نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. بالکل، هو، تر خپل واسه او توانه موږ هڅه کړې ده، کوششونه مو کړي دي. زموږ یو اساسي غچ ده نظارت ته، زموږ حق چې ده نظارت ته په هر برخه کې، په ملکی او په نظامی برخه کې موږ کوششونه کړي دي. د پروژو په مورد باندې موږ کوششونه کړي دي. هر کې مرکز نه آیتان راغلي دي، که دلته ولي صاحب کمیسیونونه جوړ کړي دي. هغې نه علاوه موږ خپل کمیسیونونه دایر کړي دي په هر برخه کې، په قومي شخړو کې، مسایلو کې موږ مداخلې کړي دي، ډېرې هوارې شوي دي، موږ نظارتونه ترسره کړي دي. داسې هم ویل کېږي چې دننه په شورا کې ګروپونه جوړ شوي دي، ډلې جوړ شوي، رښتیا دي؟ که جوړې هم دي، دا به ومنو، خو د خلکو د ګټو په خاطر به جوړې شوې وي، نه دا چې د شخصي عقیدې په اساس باندې به جوړې شوې وي. د خلکو د ګټو په خاطر به جوړې شوې وي، خو تر اوسه داسې څه نشته چې هغه د خلکو د زیان دپاره دي. ویل کېږي چې هغه تمې چې ولس له ولایتي شورا درلودلې هغه تمې نشته، ځکه په اوسني وخت کې که د ولایتي شورا دفتر ته لاړ شي، دفتر کې د ولایتي شورا یو وکیل هم د دې لپاره چې ولس ورته خپله ستونزه راوړي هغه ورسره شریکه کې، دوی موجود نه وي، دروازې دفترونه تړل شوي. نو دا خو د خلکو ادعاو دي. که زه درته ووایم، تاسو په خپرونه کې، د خپرونه د سپین خبرو ده، تاسو سره به موږ حقایق وایو، بیا حقایق د ولس نه، خوستوال نه پټ هم نه دي. نو ولایتي شورا وکیل صاحبان نه تنها دا دي چې په ولایتي شورا کې د ناست وي، د مامور کار دی وکي، هلته دفتري کار دی وکي. د ولایتي شورا وکیل صاحبان په مختلفو ریاستونو کې مصروف وي، په مختلفو برخو کې او قومي محکمه در ته یې راکړه، قومي جنجالونه وي. مثلا یو موکل راځي، هغې سره موږ هغه د په لاس نیسي، عملي اقدام ورسره کوو، عملي مزل ورسره کوو، کومندانۍ ته ورسره ځو، جنایي ته ورسره ځو، یو ریاست ته ورسره ځو. نو د دې د واجې نه په ولایتي شورا کې د اکثره وکیل صاحبانو شتون نه وي. دلته خامخا موږ تقریبا اوس لس نفره وکیل صاحبان دلته شتون لرو، پاتې شوي ډېری استعفا وکړې، بعضې وکیل صاحبان ولسوالۍ ته لاړل. نو حداقل یو وکیل، دوه وکیل صاحبان خو په ولایتي شورا کې موجود وي. بله خبره دا چې ویل کېږي د ولایتي شورا غړي هم خپل رای اخلي او هم یې خرڅوي، رښتیا دي؟ نو دا خو که څوک یا رای اخلي یا خرڅوي، که نه که زه درته ووایم، دا خو کوي هم هغه به پټوي، موږ ته معلومات نشته. تر اوسه داسې څوک مو نه دي لیدلي. مو مخکې هم درته وویل چې لیدلي مو هغه که وکیل ده، هغه که زموږ ولس ته، زه به پر دا ترې پورته کوم، خو تر اوسه داسې څوک ما نه دي لیدلي چې په حیات اداري انتخاباتو کې پیسې اخیستې دي او که یې هم آبادې پردې شاته یي، موږ نه دي لیدلي. تاسو پرې نه خبر چې د ولایتي شورا غړو هغه خرڅې کړي دي رایې؟ نه، کته نه. د که یو مثال راوړو، د ولایتي شورا نه د یو کس
د سنا مجلس ته چې تلو ویل کېږي چې هغه ټولې رای په پیسو واخیستې. تاسو هم په جریان کې او خوستوال هم په جریان کې څلور میاشتې په دې باندې مبارزه وشوه. بالاخره د رئیس جمهور لخوا آیات ورته تعین شو چې نادرخان کټوازی دی، سلیمان خیل صاحب دی، د هغې وخت د پارلمان وکیل صاحبان وو، هغې په تفاهم خلاصه کړې ده. کشوی هم مرکزی کچه بشوی وی دوی واک اخیسته و دوی اختیار اخیسته و دوی پارلمان وکیل صاحبانو. خا رازو استاز تا مستر استاز بهیر سب آیا ولایتی شورا او د ولسی جرګې وکیلانو هغه ډول چې لازمه د خپل مسولیت ادا کړی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د محترم معاون صاحب د ولایتی شورا استاسو او د زرغون تلویزیون ټولو تخنیکي همکارانو لیدونکو اوریدونکو ته نیکې هیلې او احترامات وړاندې کوم. ګوره، یو خو په اشخاصو باندې بحث دی، یو خو په مجموع کې د قانون په چوکاټ کې بحث دی. نو د قانون په چوکاټ کې مونږ که چېرته بحث وکړو نو قانون ولایتي شورا ته په جمهوري نظامونو کې که اساسي قانون تاسو لومړی ماده وګورئ، دا نظام یو اسلامي واحد نه بېلیدونکی جمهوري اسلامي نظام دی. که نظام متشکل دی درې ګونو قواو نه، د مقننه او اجرایه او قضایه قوه. د دې په تشکیلاتو کې په مرکزي سطحه د ولسي جرګې استازي د هر ولایت نه ټاکل کېږي، هلته ځي پارلمان ته ځي، ځکه دا مقننه قوه ده. او دلته په ولایتونو په کچه باندې بیا ولسوالۍ ولسي جرګه دا حق نه لري چې د ولایت په چارو کې د نظارت چارې سرته ورسوي، ځکه د دوی په قانون کې د اساسي قانون په پنځم فصل کې د ولسي جرګې او د پارلمان په مجموع کې چې دوه خونې لري، که نه مشرانو جرګه او ولسي جرګه، په مجموع کې د دوی صلاحیتونه، واکونه، دندې، خاص عمومي دندې، ځانګړې دندې، دا ټولې مشخص شوي دي. صلاحیتونه او واکونه یې مثلا بودیجې تصویب د ځانګړې دندې، مثلا استزاد وزیر د رایه ورکول دي، لرې کول دي، دا ټول شیونه په هغه کې راځي. ولسي جرګې په خاصو صلاحیتونو کې یو بمبې صلاحیتونه دي، مثلا د قوانینو تصویب دی، مثلا تشریفاتي غونډې دي په کال کې جوړوي، یا مثلا چېرته نظارت کوي، که نه دا مسایل دي. خو په اصل کې ولایتي شورا د ولایت په کچه، د هر ولایت په کچه باندې هغې نفوذ ته په کتو ولایتي شورا صلاحیتونه هم لري، مسؤلیتونه هم لري. او دا یو نهاد دی چې د دولت لخوا ټول اکمالات او لوجستیکي اکمالات او معاشات ټول د دولت د خونه اجرا کوي، یعنی د دولت په اډانه کې په چوکاټ کې فعالیت کوي، خو په خپلو چارو کې په نظارت کې په دې کې خپلواک دي، هرې خپلې چارې کولی شي دوی په خپله سنبال کې. خدای ولایتي شورا نه ډېر انتقادونه په دې کېږي زما په نظر باندې چې ولایتي شورا چون اجراوي صلاحیت نه لري، لکه څه ډول چې ولسي جرګې نه لري نظارت کې، نظارت معنا دا نه ده راغلم دا کوټه مې وکته و ملي ده، خو ځان سره یاداشت اخلم چې په دې کوټه کې پلانکی ناست و، پلانکی ناست و، او دا ما ولیدل، دا امضا کوي نظارت، دا مامور نه امضا کوي چې وګوره تاسو درې کسان دي ته نظارت وایي، یعنی څارنه. یو څوک د یو اتاق نه څارنه کوي، د یو ولایت نه څارنه کوي، د یو پروژې نه څارنه کوي، څارنه د ولایتي شورا حق دی. اما دا چې مثلا پروژه ته واخله، پروژه ورکړه، پروژه ورته په قسطونو کړه، پروژه پې بنده کړه، دا اجراوي صلاحیتونه دي، دا د ولایت مقام په صلاحیت کې دی، دوی ولسي استازي دي، دوی اجراوي صلاحیت نه لري. یا مثلا که د دوی ترمنځ تاسو هغه ډول چې لازمه ده دوی خپل هغه مسؤلیت ادا کړی نه شي، ګوره هغه ډول چې لازمه وي، خو په افغانستان کې د هیڅ شي امکانات نشته، ځکه چې ستا په نظام کې نشته. زما رئیس جمهور هغه ډول چې لازمه ده چې کړي دي، زما ولسي جرګې وکیلان په میاشتو میاشتو په خوست کې ناستې خپلې مزې چرچې وایي، کله خپلې وظیفې ته تللي دي. یا مثلا د پوهنتون استادان دي مثلا په رسمي وختونو کې، په شخصي خصوصي پوهنتونونو کې په زده کړو دي، دا خو د قانون خلاف هغه دي کارونه دي، دا سوء استفاده ده، دا خو غلا ده، دا خو حتی اختلاس دی، جرم دی. اما متاسفانه چې په مونږ کې د قانونیت د تطبیق د نشتوالي له امله مونږ هغه څه ډول چې تقاضا مو ددې ولس مونږ عدالت نه شو تامینولی، ځکه دا جامعه یوه قبیلوي سنتي جامعه ده. په دې کې اکثره وختونو کې دا د عرف د قانون نه حتی وړاندې ده، حتی په ډېرو ځایونو کې عرف د اسلام نه مني، خو عرف مني. مثلا په اسلام کې ډېر شیونه دي چې نشته، اما مونږ یې تطبیقوو خپله عرف، چې دا مونږ عرف ده. انا نامدو بنان بعضې مسایل جامعه مو ډېره نالوستې ده، جامعه مو وروسته پاتې ده،
مونږ نه اروپایو نه امریکایو نه شرقي اروپایو نه غربي اروپایو مونږ د اسیایي هیوادونو په جمله کې هغه وروسته ترین فاسد ترین ناامنه ترین هیواد په ټوله نړۍ کې افغانستان ده. خبره کوم چې ولایتي شورا د ولایتي شوراګانو د قانون په چوکاټ کې د څلور کلو لپاره د انتخاباتو د ولس د انتخاباتو د لارې د مستقیمو پټو سري او شفاف رایو د کارولو د لارې دوی ولایتي شورا غړیتوب ترلاسه کوي. دا چې مثلا څوک لیږي مشرانو جرګې ته یو څوک لیږي او هغه غټ امتیاز دی د غټ امتیاز په بدل کې دا که مثلا د دوی ترمنځ جوړ جوړی کې یا مېلمستیاوي کوي او یا که مثلا دا نور نړۍ کې هم دا معمول ده. امریکا کانګریس ته ورشه په امریکا په کانګریس کې هم ټولې معاملې د همدې پیسې دي خو موږ د غم د غېز ځای نه راغلی دی. یعنې تاسو د خبرو داسې معلومیږي چې هغه کس چې د سنا مجلس لپاره د ولایتي شورا لخوا لیږل شوی هغوی معامله کړې زه دا نه وایم معاملې کېدای شي هغې سړي د خوانه دوی ته تحفې ورکړ شوی وي کله چې دا زما باندې مې اعتماد وکړو دا تحفه زه دا نه ما نه لیدلی نه ګوره یو شی چې مونږ تاسو اکثره وخت افواهات دي اټکلونو باندې ګمانونو باندې قضاوت کوو او قضاوت په دلایلو استناد باندې په شواهدو باندې چې مونږ په حقوقي دعوو کې هغې ته یو طرف ته مدعي ده او بل طرف ته مدعیله ده او په یوه طرف کې باید بیانه ده اقرار سمه ده. وړاندې داسې اسناد هم د ولایتي شورا د یو وکیل له لوري خپاره شول چې په هغې کې دا د در رسمي لیکل شوي وو لکه د دوی ترمنځ تعهد شوی وو چې دومره ډالر کته ما ته راکړې نو مونږ به دغه رایې تا به یو سنا مجلس لپاره بیا وایي چې ما سره دوکه شوې ده. خو ګوره راکړې کراکه دا ثبوت نه ده که دومره ډالر مې واخیستل او شهود موجود وي دا جرم ده. ګوره دا وکیل خو هر یو دعوا ادعا کوي که چېرته مثلا داسې معاملې به شوي دي وکیلانو ترمنځ او داسې معاملې نه هم زه خبر یم چې په لکاو ډالر دې سره دعوی دي که نه زما سره قدیم افغان ولسوال دی اوس ما سره زما محصل و په پامیر پوهنتون کې هغه هم یو چا سره دعوا ما ته یې خپله ویلي پلونکي سره مې دعوا د ډالر نو زه د دې څه قضیې هم سره ما له هم زه نوره تپوس هم سي وکړم چې ښه ولې دې دعوا ده څه شی دې دعوا ده. مونږ ګورئ یو شی باید مونږ زده کړو رښتیا هم نواقص موجود دي رښتیا چې ستونزې موجودې دي رښتیا چې ناخوالې موجودې دي نارسیدګۍ موجودې دي د خلکو شکایتونه پر ځای دي کار نه دی شوی بیکاري ده فقر ده غریبي ده نیستي ده دا به وي خو یو څه یې راځئ مونږ او تاسو د دولت ارګانونو ته هم احترام ولرو ولو که هر څوک دی که خاین دی که هر څوک دی. مثلا د اساسي قانون یو سل څلور دیرشمه ماده دا حکم کوي چې کشف د پولیسو او تحقیق او په محکمه کې اقامه د دعوې یا تعقیب د دعوې د دا صلاحیت د چا ده د څارنوال ده بېرته راګرځو تاسو بنا په دې لحاظ زه وایم چې که مونږ تاسې زما خبره پای ته ورسیږي زه وایم چې که مونږ تاسې یو په افواهاتو اټکلونو باندې قضاوت کوو دا سمه ده یو په مستند قضاوت وي نو مستند قضاوت شهود غواړي اسناد غواړي دلایل غواړي او قرینې غواړي نو که دا موجود نه وي ګرانه ده. معاون صاحب محترم آیا د ولایتي شورا غړي یا غړو فساد کړی یا فساد کوي او که نه؟ نو ما خو مخکې هم درته وویل چې ستاسو دغه پروګرام چې دا سپینه خبره پروګرام ده تر اوسه ما نه دي لیدلی کمی لیدلی وای ما درته په ګوته کول په ډګه کول مې د پخوا خبره چې تاسو یې دکړه چې په دې کې اختلاس شوی دی په دې کې پیسې اخیستل شوي دي ما مخکې هم درته یاده کړه که نه چې دلته ا د کټواز ده درخان کټواز ده سلمان خیل فکر کوم د لوګر ده هغه د ولایتي شورا د وکیل صاحبانو د صلاحیت نه لوړ پلاوی وټکل شو د رئیس جمهور لخوا وټکل شو د دوی سره په تفاهم اختیار یې ورکو بل اخره په اختیار کې هغه به دوی مستحق ګڼلی وي چې سنا مجلس ته یې ولیږو. یوازې سنا مجلس نه داسې ویل کېږي چې دننه په ولایتي شورا کې چې کله ټاکنې کېږي هلته هم دغه معاملې ترسره کېږي. یو مخکې مې خبره وکړه استاذ هم دلته ناسته یو تعداد خلک خو دي یو تعداد خلک خو خدای دې وکړي چې زه غلط نه شم د موسی علیه السلام رقم په امسا باندې چې بم رجوتې کې بیا هم هغه د تا فکري او د ملګرتیا د انډیولۍ مخالف دي هغه تا نه مني یو کره مستند اسناد وي شواهد وي که د وکیل صاحب کړی وي ګناه یې کړی ده جرم یې کړی ده
دا باید په سزا ورسیږي چې وکیل صاحب هم داسې کار وکړي. یو د خلکو ادعاوې د خبرې دي. تاسو د یو وکیل له قوله چې اوس ستاسو سره نشته په شورا کې ویل کېږي چې هغه د هغه وویلې چې زه یو ځای ته مثلا یاد به کوم د کوچیانو مکتب ته د هغه دپاره تللی وم نظارت دپاره د دوه نیمو سو زیات د خوراک هغه هغې دپاره شوی و د ډوډۍ تیاری نیول شوی هل حتی دا چې هلته یو سلو لس نفره و کله چې ما د نظارت گزارش شورا ته راوړ زموږ بل وکیل صاحب دغه هر څه بالکل وکیل ثابت کړی و او گزارش یې لیکلی و او لیږلی و. په کومه برخه کې تاسو دا خبره وکړه چې ډوډۍ هغې وړه کوچیانو مثلا د اوس ته د مکاتب چې جوړېږي که د کرونا د ویروس په مورد خبره نه د مکاتب چې جوړېږي کوچیانو کې دې په برخه کې لکه څوک د تاسو وضیح کوي هغه هم وضیح کوي چې دلته وکیل صاحب تایید کړی دي چې دغه د افغان چې تللی ده صحیح ته د کرونا پیسې چې دلته راغلی وې هغه په شفاف ډول مصرف شوی دی په خوست کې. موږ چې په دغې کمیټې کې مې خپله کار هم کړی ده د نظارت په شورا کې زما زما سره لکه ډاکټر صاحب جبار خیل انګر صاحب دی ډېری نکسیز ټیم موږ درلوده دلته ډېری په شفاف ډول مصرف شوي دي کومې چې غیر عادلانه مصرف شوي دي تر اوسه پورې اسنادونه موجود دي موږ نه دي امضا کړي او نه یې ورته امضا کوو. او دغه کسان چې څرنوالۍ ته پکې معرفي شول نو دا خو هغه پیسې وې چې دوی مصرف کړي وې په هغې په اساس معرفي شوي دي. یو خو د سرنوالۍ ته تګ د معرفت ته چې معرفي شو که نه یو ثبوت ته اسناد دي چې په دوی کله چې یو څوک سرنوالۍ ته معرفي کېږي بیا اسناد هم معرفي کېږي خو دا به وروسته پرېکړه دغه به وروسته ځکه پرېږدو چې دې باندې به بیا محکمه هغه کوي محکمه به پرېکړه په باندې کوي چې دا ګناهګار دی یا نه دی ګناهګار. سرنوالۍ ته هر څوک ځي ګناهګار هم ځي بېګناه خلک هم تللی دي. د څه ویل کېږي چې د ولایتي شورا غړو ته د کرونا چې کومې وچې ډوډۍ توضیح کېدې په هغې کې سهم ورکړل شوی و رښتیا دي؟ ټولې ولایتي شورا وکیل صاحبانو توضیح کړي دي ټولې ولایتي شورا وکیل صاحبانو معرفي کړي دي. زه به یې د ځان نه درته پیل کوم ما هم توضیح کړې ده خو محمد شاه همت فکر کوم تاسو وپېژنئ سیف الله زهیر تاسو فکر کوم وپېژنئ چې اکثره ځوانان د رسنۍ استازي مې راغوښتي وو شورای ولایتي ته هغه مستحق خلک. ما خو دلته درته وویل که نه چې اوس زموږ سره ټول اسناد او شواهد په ارشیپونو کې شته موجود دي که تاسو سره شریک وو مستند اسناد درکوو بلکل مستحقو خلکو ته رسېدلی ده داسې ټولو وکیلانو مستحق خلک معرفي کړي خو ده نو که زه درته وایم دې کې به په دروغو کې راشم ولې چې ټول خو ما نه دي څرلی د ټولو مسؤلیت خو زما په غاړه نه و د ځان خبره درته کوم انشاءالله وتعالی ټولو وکیل صاحبانو به په مستحقو خلکو ویشلی وي داسې خلکو ته د ډوډۍ توضیح شوې ده چې دلته لوګارای ده پرسیبان ده د بل ولایت ته ننګرهرای ده هغې خلکو ته توضیح شوې ده. زه مستند اسناد هم درکوم که تاسو یې غواړئ. بېرته راګرځو بیا هم تاسو ته استاد. استاد ویل کېږي چې وکیلان زورواکي کوي رښتیا ده خوست کې؟ حلیم جانه راځه ما لس کاله د ازادۍ راډیو سره د خبریال په توګه نه یوازې داسې د یو ساتي د یوې رسنۍ دپاره بلکې لوګار پکتیا خوست او پکتیکا سره مې کار کړی دی لس کاله. موږ وایو یو خو د ژورنالیزم اصول داسې دي زه تاسو ته نه وایم زه د خپلې تجربې له مخې وایم چې د ژورنالیزم په ژورنالیست نه سرنوال وي نه قاضي وي نه مستنطق وي صرف ژورنالیست اساسي دنده دا ده چې پیښه پیدا کړي تولید یې کړي د هغې بې طرفه شکل څخه هغه وڅېړي یعنی دې کې نه د دولت طرف وکړي دا ولو که یو ځای کې مړی هم شوی وي که ژورنالیست پرې ورشي نو د ژورنالیست دپاره دا اجازه نشته چې دا ووایي چې دا هغه دی مړی وشو ما په سترګو ولیدو نه دا به بیا هم د هغې مړي په ارتباط د خلکو نه نظرونه به اخلي چې دا مړی رښتیا دی مړی که نه دی مړی دا به لیدلی چې مړی دی خو د خلکو ژورنالیست یعنې د ولس او دولت تر منځ د پیښو او دې تر یو پل دی بنان زه بعض شیان وایم بعضې شیان لږ داسې جدي دي ستاسو د خوانه عالم صاحب سوالونه جدي دي لکه سرنوال ته سوالونه کوي خو خیر په ژورنالیزم کې هم دا شته دی ځکه اب سوال طلایي په تحقیق کې دي اب سوال طلایي تاسو هم کوئ. زه راځم دې ته چې مثلا زه دا نه وایم ولایتي شورا په د اوسنۍ جامعه کې ګوره هر څه په مجموع کې زه وایم چې وخت چې د یوه دولت بنیاد
په فساد دخه شوی وي، وخت چې رئیس جمهور دی فساد کوي، وخت چې وکیل دی پارلمان دی فساد کوي، وخت چې وزیر دی فساد کوي، وخت چې ولی دی فساد کوي، وخت چې کمانډان دی فساد کوي، نو بیا ولایتي شورا ته ملایکی فرشتي دی هم دغه ولس خلک دي کنه. زمان فساد تر فساده پوری دی کنه، او د ولس ستونزو حل تر ولس ستونزو تر حل پوری دی. زه دا نه وایم چې اکاش که چې دلته عدالت موجود وي قانونیت به ما به وکیل صاحب ته ویلي وه چې یار دا ډوډۍ کرتون هم تاسو نه راواخیستي، د ډوډۍ په تاسو پسې څه ارتباط لري؟ ځان ته ورګان لرو، دی پوهېږي ویش پوهېږي، تاسو ورته خلک معرفي کوي کنه. دا دا اصول داسې دي. اما دا چې مثلا دوی کړي دي، دوی دی به هم خپل پردي به وي، یا به په څنګ کې همسایګان ورسره وي، یا به همسایه وي، یا به کلیوال وي، یا به لرې نږدې خپل وي، دا شیان به وي. ګوره دغه دومره غټه مسله نه ده، د ډوډۍ د ویش مسله. زه درته وایم چې ما لیدلې دی چې هر یو وکیل ته بل موضوع ته راشو ته راځو ولې په خوست کې دومره مداخله کوي؟ نو ګوره زه درته وایم چې که زه د قانون مجریه وای، که زما سره دغه صلاحیت او واک را سره وای، ما د خپل دا وکیلان له دولتي کورونو اولیستل چې ولې نیولې دي. که زما سره دا واک وای، ما دوی ته په د خوست په ښار کې غیر قانوني یو ټپرهم نه ورکوله. دا که ځکه دوی په خوست کې د نظارت صلاحیت نه لري، دوی په خوست کې د اجراتو صلاحیت نه لري، دوی په خوست کې دغه خلک دي. ولایتو شورا د خوست، ولایتو شورا د خوست د نظارت مسؤوله ده. ما ته چې پنځمه ماده د اساسي قانون کې د ولسي جرګې د مشرانو جرګې صلاحیتونه وکونه او دندې مکلفیتونه معلوم دي، ضرورت دی تچیش ته څه. خو ځینې کسانو به یا داسې وي چې دغه قانون به لوسته نه وي، او یا ځینې کسانو به داسې اورېدلې دی. موږ یو متل دی وایي، اورېدلې مې دی چې هغه علی آباد ښار ده، پرسی کې یو متل دی وایي، مېږه کې علی آباد ښار است خو اس دیوانیش خبر نه است. ولته خدا د جلی آباد شفخانه کې خو د لیوانیونو د جوړولو شفخانه د لیوانیونو کې جوړیږي کنه، او خلک یې جدي شهر است، شهر خو نه ده، و لیوانیونو شفخانه ده. زه داسې نه یم چې پارلمان کې پوک خلک نشته، زه داسې نه یم چې پارلمان ټول چټال ده، اما نسبي زه داسې نه یم. د وکیل صاحب نوسته چې دی په ولایتي شورا کې، ولایتي شورا کې رښتیا هم د قانون نه پوس کور نه دي کړي کړي بي، خو نه مونږ دي ټوله ولایتي شورا خو مونږ په دې نه نشو کولای، ټوله ولسي جرګه په دې نه شو متهمه ولای. مو اساسا نه دي لیدلې، رښتیا ته اساس مې نه دي لیدلې. یو شای چې مو لیدلې دا غدا ده چې مثلا د مسخورین زون ته لیاره بنده کړي دو، امنیتي ملحوظات دی چې امنیتي ملحوظات به وي. اما مونږ خپل ګرځولي په هانتون استادون یو محصلین د ټوله ګرځولي، اته مونږ رئیسی ګرځول ده امنیتی ملحوظات. په امنیتی ملحوظاتو کې وکیل صاحب مونږ هم د دولت سره ډغرې نشو والله. که دا وکیل ته کور ته ټانکونه دروي، که کور ته مزایلو ته دروي، که بل شای کېږي بل شای کېږي، چون مو ته به خطر کم وي، ده ته به خطر زیات وي. خو سراک عام سراک بندول دی، ده د پوره هم لازم نه ده، دا وکیل ده، او د هغه د پوره هم کور نه ده، د حکومت د پوره چې سراک بند کړي. هر سراک بندول دی، هغه په اساس وي، اړتیا په اساس وي. دوی اړتیا وي مثلا لس ورځې وي، پنځه ورځې وي، شپې ورځې وي، که دا دایمي بند شي، په دې سړک به خلک مظاهرې وربسي. اول به موږ محصلین او استادان وربسي، چې اوره موږ بله لار نه لرو. شرق لم دې پاند کم دې خبره ده، زه ډېر بخنه غواړم. زه نه وایم زمونږ د خبرونه، زه نه وایم. وګوره عالم صاحب، یو خبره نن د وقفه رو درن ولیدون کو بیر تر ګرځو، بیا هم د استاد او ماوین صاحب سره خبرې لرو. د زرغون تلویزیون سپینې خبرې درنو لیدونکو، یو ځل بیا هم تاسو ته ښه راغلاست. له موږ سره د سپینې خبرې په خپرونه کې د ولایتي شورا معاون حبیب خان تڼیوال او همدا ډول مستر استاد امیر بهیر سره دی. زه حلیم مندوزه یم. وکیل صاحب، تاسو ته راځو، ویل کېږي چې خیال بدین په موضوع کې د ولایتي شورا وکیلان هغه ډول چې لازمه ده خپل غږ نه وچتوي، بلکې چوپ پاتې شوی دی، علت هم څه دی؟ ما په فکر خو تاسو به هم لیدلې وي په تلویزیون کې، یا د سوشل میډیا له طریقه، او په ولایتي شورا کې به هم دا غونډې جوړې شوې وي، غږ یې اوچت کړی ده. دا چې ستونزه لکه سره کوم چې استاد محترم وویل چې اوبه له پاسه نه راخړې دي، د مرکزی ادارې نه راخړې شوې دي، چې امرونه یې ورکړې دي، یا مثلا دوی قانوني امرونه تر د نن مونږ آمده یو، سبا هم آمده یو، غږ هم اوچت کړی ده. خو ځینې مسایل زموږ د صلاحیت او مسؤلیت نه لوړ وي.
ډیر ښه راځو بل ځکه وخت کم دی او په مسایل زیات دي د غرفې په مسلې به وغږېږو تاسو چې کله غرفې ورکول کېدې تاسو نظارت ترسره کړی پخوا وخت کې خو موږ نظارت نه دی ترسره کړی خو اوس د غرفې خواندان چې په جرګو تلار باندې جوړې شوې دي مستند د دوی سره د عین وخت چې کوم شاروال وو یا د نهي مدیران صاحبان وو د دوی سره اسناد ورسره دي اوس هم په لاس لري په هغه وخت کې د خو زور نه دی دلته خوشوي او پټ پشپام نه دی خوشوي او ورځم دلته نه دی خوشوي تقریبا 15 کاله وتل د هغه خلک دي چې پخوا دلته په دی ولی صاحب نیمی سره د وکیل صاحبانو شخړه راغله دلته پکې 14 رمانسته شو د اکثره شهیدان ورسین دي دلته د بیا هم د دوی د غرپې په مقابل کې شرولې پیسې اخیستې دي خپل قانوني مراحل ټول خلاص کړي دي نه مالته او دا چې د اوس وخت کې بیرته د دوی په منځ کې مشکلات رمانسته شول مزایره وشوې او زخمیان پکې رمانسته شول تاسو پکې کوم اجرات کړی مختلف صحیح تلیو پینځه وکیل صاحبان تلیو په هماغه وخت کې تلیو پینځه ورځې مخکې دغه ټول د غرپو د شهدا او ورسین ملکین ولایتي شورا ته راغلي دي بار بار زموږ نه د هیله و ارزو کړی دا چې موږ ټول اسناد قانوني د تاسو وګورئ کله هغه ملته صحه کې خپل زو موجود ما تلای ما موږ په غوړز باندې دغه یو کزری بولې کسوالی بولې چې جناب شروال صاحب تمام کړی دا او نظامی ورګنو تمام کړی دا چې دوی ته واخ ورکا استاد محترم په واخ کې راغی یو لحظه یو غنټه وختوم دوی نه ورکو موږ ورته ول چې دا زیاتای دا ظلم دا اوس د قانون چې تاسو پکرنګو اخلي د خلکو مواد تخریبيږي سامان تخریبيږي واخ ورکې موږ د مخالفت نه کوو چې خپل خار دین شي جوړ پرې دا اوس موږ ما د خار نه د ایست شي لری دي شي خو وخت په زمان د دې لپاره د بدیل لار پیدا شي دلته د خلک هم غریبان دي بیچارهګان دي د خلک دلته په کې روزي او ګولا ډوډۍ پیدا کوي او په ځان باندې ټیک سومالیام منلې دا چې شرولې ته ور کوي بل موضوع د برګنو د ویلکیږي چې د ولایتي شورا ځنی غړي دغه د برګنونو قرارداد خپل انډیوالانو لپاره په قرارداد ور کوي هغه د لپاره دغه موضوع په کومندان فشار راوړی دی او په نورو اړوند د دورې فشار وړي چې د په قرارداد ورکړل شي تاسو په نظارت تر سره کړی د موضوع ډیر پکې تل یو ډیر نظارت هم پکې کړی د جرګیم پکې کړی دی یو خو ما مخکې درته وویل چې د ولایتي شورا د صلاحیت نه موضوع وړوي ځکه خو موږ حکم نه لرو کوم مداخله هم پکې وکړو په ګناه او په جرم کې راځو دلته قرارداد دیم مشخص ته معلوم در ټولو خوستوالو ته او تاسو ته هم شاید معلوم وي چې چا د قرارداد کړی ده ا قرارداد مراحل ټول ته کړی دی دا اوسم دغه کومندانی او د دوی په مانس په قرارداد کې د ولایت مقام حیات نشته پکې خپل د ولی صاحب د خلینا موږ دا خبره اوریدلې چې مربوطه ریاست نه دغه غوکو چې آیا د ولایت مقام حیات په دې قرارداد کې شته هغه رئیس پاتې راغی ما په فکر خو قرارداد خو بشپړ نشو ما په فکر خو حیات ته نشوي دا چې بشپړ ولایت حیات پکې شته اتمن به پکې تاسو قرارداد لیدله اتمن په پکې زموږ فکر کوم ما په فکر د ولایتي شورا نام حیات پکې و خو بل امنیا کومندان وای چې دا غزه کې موږ امنیا کومندانی جوړو تیر خبرونه کې موږ سره دا خبره وکړو نو څنګه په قرارداد ورکول کی او لازمي ګڼو دلته دولتي تاسیسات جوړ شي و د نوی دلته جوړ شي موږ لازمي ګڼو ملاتړ یې کوو که کومندانی د خار نه ووزي دلته به بیروبار کم شي هغه ځای لازم ده موږ تقدیرو موږ سره په څنګه کې دی برخه کې دا سم ویل کې چې د خوست ولایتي شورا ځنې وکیلان د ولی صاحب تر تاثیر لاندې دي او هغه څه چې ولی صاحب وای یا هغه غوړي دوی ورته نه وای آیا ولایتي شورا وکیلان د دوی صلاحیت د ولی صاحب صلاحیت تر ولی صاحب لوړ نه ده زما په فکر خو ولی صاحب د ټول ولایتي ادارې پراس کې ده د ټول ولایتي شورا وکیلان د ولس استازي دي د ولس استازي دي او د مونږ وای د دوی سره د ولی صاحب سره مونږ په مانګي باندې هر وخت تلیو تر تصویر لاندې کوم وکیل صاحب نه دی راغلی د پزغر د وایما او خو چې دای په مونږ باندې فشار راوړي یا تصویر را باندې اچوي دا به د ښه انسانیت وي او ښه سلوک به وي او ښه کړنه به وي د ولی صاحب او زمونږ د خبرونه وختم بيخي کم دی استاد تاسو راته وای ولایتي شورا وخت قانوني وخت خو پای ته رسیدلې د قانون لمخه د دوی فعالیتونه څنګه ارزوي د فعالیتونه قانوني دي
د سس دی ولایت شورا او دی ولسی جرګې په اساسي قانون کې حتی پر ریاست جمهوری په انتخاباتو کې تر هغه چې بل رئیس جمهور ټاکل شوی نه وي، نو هغه رئیس جمهور کولای شي چې خپلې دندې ته ادامه ورکړي. همداسې د ولسي جرګې دي، همداسې د ولایتي شوراګانو، ولایتي شوراګانې ورختیا هم دا د دوی ملاغه نه ده، دا په قانون کې خلا ده او دا د حکومت نغړي ده چې د دوی لپاره د انتخاباتو زمینه نه ده مسیده کړې. موږ وایو چې ولایتي شورا ناقانونه چارې سرته رسوي، خو دا بدیل څه ده؟ بدیل نشته، ولایتي شورا خو ړنګول نه شي کنه. ولایتي شورا خو باید ولس استاد په قانون کې درج شوی دی چې په هر ولایت کې باید یوه ولایتي شورا دی، هر ولسوالۍ کې باید یوه ولسوالۍ شورا. موږ تاسو ګوره ولې نن دا شرولۍ کې جنجالونه دي؟ شرولۍ داسې یوه اداره ده چې په قانون کې ولې د هغې په چارو کې مداخله نه شي کړی، ځکه دا انتخابي ارګان ده. داسې وخت به راتلونکی کې ولې پکې مداخله کوي؟ ګوره کیوي کې هم حق نه لري، کیوي وسخي ولې مستقیم عامر ده، ځکه چې ولی د رئیس جمهور استازی ده، رئیس جمهور استازی د نظارت صلاحیت لري کولی شي. ما یو ورځ بحث هم ورسره وکړ چې پلانکۍ اداره شو مستقله ده، پلانکۍ اداره مستقله ده، مالستان نه ده مستقله، د رئیس جمهور نه نه مقرنه قوه مستقله ده، نه قضایه قوه مستقله ده، او نه ځکه په قانون کې صلاحیتونه څه وخت حتی رئیس جمهور کولی شي د شرایطو په ایجاب سره کولی شي چې د پارلمان صلاحیتونه حکومت ته انتقال کړي. استاد وخت کم دی، کم دی، وکیل صاحب ته دغه وخت ورکو چې وکیل صاحب محترم تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ ستاسو دغه فعالیتونه چې دي دغه قانوني دي؟ لکه سره کوم ته چې استاد محترم وویل، دلته ضرورت ته په کتو باندې کې کنه، زموږ به دلته یا په ټول افغانستان کې ولایتي شوراګانو وخت زمونږ مچ پوره ده تره دوره کو تاسو ولې دل فکر کوم پارلمان هم نکاله دا ورتیر کنه، نکاله دا ورتیر کو، خو عین وخت کې ضرورت به نو ضرورت ته پکاتو د وکیل سبان باندې پالیاتونه وکي ترڅو چې نوې شوراګانو ایجاد شوي نوې. ډیره مننه. په خوست کې د ولایتي شورا موین حبیب خان تنیوال، مستر استاد امیر بهیر، د سپین خبرې خبرونه درنو لیدونکو، ما حلیم مندوزی ته پام دې ځای اجازه راکړي. هر چیرې چې خوشاله او بریمن اوسئ. د خدای پامان. Thank you.